دا ستر واکمن په پاک او سپیڅلي نامه د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې خوښ او خوشحاله ژوند ولري، واحدار ابراهیمزیم او تاسو ته په ژوندۍ بڼه په نننۍ شننه کې هرکلی کوم. ګرانو لیدونکو، د کابل ښار تر سیرمه د قصبی په سیمه کې د کوچیانو او پولیسو ترمنځ یوه اونۍ کېږي چې ستونزه رامنځته شوې، شخړه رامنځته شوې، او هلته څو تنه کوچیان پولیسو شهیدان کړي هم دي او په همدې توګه ټپیان شوي هم دي. د کوچیانو قومي مشران وایي چې تر اوسه پورې موږ د پولیسو لخوا قلابند یو، او ځینې ژورنالیستان او هغه خلک چې زموږ پوښتنې ته راځي هغوی هم نه پرېږدي چې راشي او زموږ پوښتنه وکړي. د افغانستان اسلامي جمهوریت اساسي قانون ته زیر شو او وګورو، د افغانستان په اساسي قانون کې وایي چې حکومت مکلف دی چې کوچیانو ته ځمکه ورکړي چې هلته دایمي هستوګنه وکړي. دغه راز په اساسي قانون کې ویل شوي چې حکومت باید کوچیانو ځای په ځای کولو کې مرسته وکړي، خو پولیسو د اساسي قانون د حکم خلاف له کوچیانو سره دوګونی چلن کړی دی. منګورو د تیر سو کلونو راهیسې د کابل د ښار شمالي برخې ځینو ډلو ټپلو لاندې کړي او لویدیځې برخې نورو خلکو لاندې کړي، خو پولیسو هغوی ته هیڅ هم نه دي ویلي. مهمه پوښتنه دا ده چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د کورنۍ چارو د وزارت پولیس ولې د کوچیانو سره دوګونی چلن کوي، دوی ولې او د کومو ځانګړو عواملو له مخې د دغو کوچیانو په وهلو، ټکولو او حتی وژلو لاس پورې کړی. موږ په نننۍ خپرونه کې همدغه موضوع څېړو. هیله مو دا ده چې تاسې هم راسره اړیکې وکړئ، خپل نظرونه او خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړي. د دغې موضوع د څېړلو او سپړلو لپاره نن له موږ سره په سټوډیو کې د قصبې د کوچیانو دوه تنه قومي مشران، هر یو ملک ظاهر کوچی صاحب او غازی رستم خیل صاحب میلمانه دي. دوی سره به خبرې اترې ولرو. هیله مو دا ده چې تاسې هم راسره اړیکې وکړئ او د خپرونې تر پای راسره پاتې شئ. تاسو ته ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ. کورم ودان غازی رستم خیل صاحب، مخکې له دې چې تاسې د قصبې په سیمه کې واړوئ او هلته د پولیسو او ستاسو ترمنځ دغه شخړه او ستونزه رامنځته شي، په دې خبره وکړئ چې دغه سیمه ستاسې خپله ده، پخوا په دې ځای تاسې مینه لرلې، یا دا شخړه چې رامنځته شوه له دې نه وړاندې کوم ځای کې پراته وئ، چیرته اوسېدئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تلویزیون ټولو لیدونکو ته او ګرانو اوریدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه احترامات وړاندې کوم. موږ خو کوچیانې د پخوا راهیسې ته به د ژمي لخوا نه تلو د ګرمسیر منطقو ته، او د اوړي به راتلو لکه میدان ښار دې ځای کې موږ خپل بندونه لرو. د وخت په تېرېدو سره د موږ مالدارۍ تلف شولي یا کمې شولي، موږ کرا کرا بې ماله شولو. دې ښار کې هم داسې یو عادي ژوند برابر کړه چې روز مره مشکل د دې ښار له دغه نه حل شي، لکه مزدوري وکړو، یو شی وکړو چې هغه مشکلات هم حل شي. بالاخره د دغې پولي تخنیک په شاوخوا کې تقریبا 15 کاله د موږ د اوسېدو ووت چې په دې ځای کې اوسېږو. هغه چې کله دا لویه جرګه جوړېدله په دغه وخت کې یو څه فشار په موږ باندې راغی د دولت له خوا نه. هلته مځان لپاره کورونه د استوګنې ځایونه جوړ کړي وو؟ نه، داسې کورونه جوړ کړي چې مثلا دغه ګزاره هم ژوند هم پکې روان، داسې اساسي کورونه نه. حکومت خو درسره مزاحمت نه کوي؟ نه، لکه دې نه مخکې نه کوي. نو بیا دغه لویه جرګه چې کله په جوړېدو شوله، نو دا دولتي چارواکي راغله، موږ ته یې وویل چې دا دلته دې جرګې ته ګواښ ته، او تاسو خیر ده که معقد له دغه ځای نه لاړ شئ چېرته چې دا لویه جرګه سره افتتاح کړو او دا خبرې پرې وکړو. بیا له دې کې موږ دا د دولت بار کړو، او دغه د راکټ تفې ته یې بوتلو. هلته د موږ کډې په موټر کې ولاړې وې، د جنرال کوی په نامه ده او که قومندان کوی ده. دې سړي موږ هېڅ پرې نه کړو چې دا کورونه کوچ کړو دې موټر نه. بالاخره چې وزارت دفاع راغله پکې مداخله یې وکړله چې ویې ویل چې د 15 شپو لپاره به معقد دا خلک دلته اوسېږي. تاسو به ټول څومره کورونه وی؟ تقریبا موږ دلته په مجموع کې 300 کور وو، خو مقصد هغه کم چې د لویې جرګې شاوخوا ته پراته وو
دوی ګواښ ګڼلو چې دغه مزاحمت کوي خارجیان راځي. نو دغه یې مونږ تقریبا یو اتیا سل کوره به موټر کې بار کړي، نور پراته وو هم دلته. بیا صاحب چې هلته مونږ لاړو، هلته دغه خلکو وزارت دفاع له دغه قمندان سره تفاهم وکړ چې دی تقریبا د پنځلسو یا درڅو چې دا جرګه ختمېږي تر هغه وخته به دا خلک کړي، دا خلک مونږ بیرته انتقالوو اصلي ځای ته. نو بیا چې کله دا جرګه خلاص شوه، مونږ بیرته دولت وي چې له کوم ځای نه مونږ راپورته کړی سي همغه ځای ته لاړ سي. نو کله چې مونږ وړندو دولت موټر ده او چې راوړي مونږ د دولت موټر، بیا دلته د مونږ د اوسېدو تقریبا یو څه موده وشوله. په دغه سه کال پسرلی لکه په دغه کې په جوزا کې په قصبه کې ستاسې موده وشوه؟ نصب لکه د پولیتخنیک په ساحه په قصبه کې تاسې واړول که نصب لکه لامدغې پولیتخنیک نه مونږ بار کړو، هغې لیوا غونډته یوړو، له هغې ځای نه بېرته راوړو همدلته یې کته لکه مخکې مې ویلي چې لویې جرګې د تالار مخې ته یا د خیمې مخې ته. بیا دلته پراته وو، دې نه پسرلی تقریبا دغه د ثور او د جوزا تر منځه، نو هغه تاریخ دقیق ما ته نه ده معلوم. دلته وزیر د ښارسازۍ راغی، مونږ ته یې ویلي چې تاسې له دې ځای نه بار کړئ، بل ځای ته انتقال شئ. مونږ ورته ویلي چې یو کار وکړه ته وزیر صاحب، چې مونږ ته اطمیناني ځای راکړه چې مونږ له دې ځای نه ته انتقال کړو، هغه ځای کې مونږ میشته شو او عملاً خواستم ختمه ده. چې مونږ داسې یو ځای کې وایو چې اولادونه درس ووایي، تعلیم ووایي، او دغه د دولت ځمکه ده. که مونږ دې ځای نه ته داسې بارې لکه هلته دسې بوتلو قرغې ته، نو مونږ بیخي نه ځو. بالاخره په دې تفاهم ته ورسېدلو چې مونږ یو درې که څلور وکیلان شاید مونږ سره دلته اسناد موجود دي چې دا مونږ دوی نه ضمانت واخیسته چې مونږ هغه ځای ته ځو چې له هغه ځای نه بیا داسې نه شو چې مونږ بل ځای ته دا کړي بار کړو. بیا دې ځای نه د دې وکیل صاحبانو په نمایندګۍ باندې چې دوی مونږ ضمانت تر واخیسته، او په دې وکیلانو باندې مونږ اعتماد وکړ، او په دې وزیر مونږ اعتماد وکړ، په دې مونږ خاطر پکې خلک کی کنه مونږ د وزیر دروغ لا کله مونږ لیدلی وو. یو قصه مې اورېدلې پخوا زمانه کې به چې بادشاهان به سره په خپل کار کې پس راغلل، بیا به وزیران را وغوښتل، مشورې به یې ترې وغوښتې. مونږ همغه خبرې په ذهنونو کې مونږ چې وزیر چې فیصله وکړي خدا خو نه بېرته کېږي کنه. مونږ له دغه ځای نه د دغه وکیلانو په ضمانت سره صاحب مونږ بار کړو، بوتلو قصبه کې واچولو. قصبه کې چې واچولو مونږ سره تقریبا درې څلور وادې وو بلې صاحب، بله مونږ سره اسناد موجود دي دلته. نو دا هلته چې ویوړو تقریبا اتیا کسل موټرې مونږ ته ونیول صاحب، دا یې ونیول او هلته یې مونږ ویوړو. په دې باندې پنځه وامزه پنځلسمه وزه د دې منطقې ماحول خلک ټول ولید، یا اتیا سل موټر خو ډېر قطار یې صاحب کنه. دا یې مونږ ډېر په بدرګا ډېر په ښه شکل باندې بوتلو. هلته یې مونږ کته کړو، هلته چې مونږ کته کړو مونږ سره څو ژمنې شوي صاحب چې تاسو ته به دوه کوټې یو تشناب دا به مونږ تاسو ته جوړو. بل دلته یو شارک شروع کېږي، په دې کې به تقریبا دوه سوه کسان د تاسې مزدورۍ ته نیسو، د حزب مراقبت په نامه به تاسو دلته مونږ سره کار کوي. مونږ له ډېرې ښه خبره چې له دې ژوند نه مونږ خلاص وو، اساسي ژوند ته مخه کړو. یعنی حفظ مراقبت کې به ستاسې کسان کار بلی سه بل دا دوه سوه کسان به پکې کار کوي مطلق. تاسو به نور ضرورت نه لري، څه وزګار خلک چې لري دا به همدې پروژه کې کار کوي، او تاسو به اڅایې چې راوړي په دې به ورځنی ژوند تېروو. سبلته چې لاړو مونږ تقریبا یو څه موده مونږ ته اوبه هم راکړي، او یو ټانکر یې مونږ ته مقرر کړی و. دا یې راتلی چې یو کمه موده چې وشو دا ټانکر هم ورک شو، وزیر هم ورک شو، او نو چا پوښتنه هم ونه کړل. له هغې نه بعد مونږ د خپلو کړو ژمنو وعده یې ونه کړه صاحب. نه کنه، چې کله ده وعده ونه کړه مونږ پوه شو چې یاره د سړي خو مونږ سره بیا بې وفایي وکړه. په مونږ بلې خوا نه ژمی راغی صاحب، چې کله ژمی راغی مونږ کوشش وکړو چا د خټو کوټه او چا د مثال د خښتو کوټه. په دې منځ کې صاحب خبرې نه تېر شوم، کله چې د وزیر د مونږ نه لاس واخیسته دوی یو کار وکړه چې دلته یې پولیس واچول په لار کې، نه مونږ ته اوبه را پرېښودې، نه مونږ ته خس را پرېښودې، بالاخره مزاحمت یې جوړوي چې دا خلک له دې نه پس کوي. عوامل څه وو چې یو ځلې وزیر د سره ژمنه وکړله او بیا له هغې نه وروسته یې ونه غوښتل چې تاسو سره هغه ژمنې په عمل کې پیاده کړي، لامل څه وو؟ لامل صاحب دا و چې دغه وزیر مونږ ته ګپ راکاو، دغه ځمکه یې له مونږ نه خلاصه کړه کوم چې مونږ سابق کې په پراته وو صاحب. دا ځمکه یې غوښته چې په همداسې یو نوا ګپ مونږ ته راکړي او دغه ځمکه مو له مونږ نه خلاصه کړي. د دې شخبو خپلې ګټو په خاطر یې غوښته چې دا کار وکړي له مونږ سره. بیا یې دلته صاحب پوستې واچولې، دې پوستې مونږ ته نخواسته باور په خدای وکړه چې یوه نیمه غوا به مې د شیدو دپاره درلوده، د هغې بوس بهی
کته کول نه بیره پرې خود بل اخره مونږ په دې باندې مجبور وسلو چې دا پولیسو مونږ موټر را بار کړو صاحب لرګې نه یو اړې کراخلو خیر صاحب لرګې نه وروسته به ان شاء الله سره خبرې ولرو سر مهرباني وکړه السلام علیکم السلام علیکم څنګه یې اړې را مننه ستړې مې څوک لکوم زه روزګان ولایت نه د خپل ټلویزیون غږ کله ورو کې اړیکه هم پریک شوله زه د درنو لیدونکو نه دا غوښتنه کومه دا مې هیله ده چې کله له موږ سره اړیکې کوئ لږ صحیح موقعیت ته یو ځای وټاکئ چې تر څو پورې ستاسې اړیکه په ښه توګه له موږ سره وصل شي او خپلې خبرې سمې مطرح کړئ او ستاسې غږ موږ سم واورو مننه مهرباني نو صاحب دا دلته یې پوسته واچوله هېڅ شی موږ ته نه راد بلاخره داسې وشو چې د لرګي یو موټر بار کړی و چې وړم کوټې مې پرې پوښلې صاحب په موږ باندې ډزې وکړلې دوه کسان دې موږ زخمیان شو بلاخره موږ دې ته مجبور وسولو چې دغه اړیکې به راوخت به خبرې کوو انشاءالله السلام علیکم هلو خپرونې ته ستړی مشې څوک له کوم ځای السلام علیکم سلام اسکی جوړ ترې سلام ډیر مننه موږ د کابل د ښار تر سیرما په قصه